بسم الله الرحمن الرحیم درنو دوستانو د مالی مدیریت یو یا ته هم درسي ناستې ته خراغلی او خدای وکړي تر سوي درسي ناستو نه په خبره ګټه اخیستی وي او ټول موضوعات تاسو ته تر ډیره کچه روښانه سوي وي او هغه موضوعات نه په ګټه اخیستو سره په ټولیز ډول موږ تاسو وشو کولای چې هغه خپل ستونزې چې کوم لرو هغې ته د حل لاره ومومو او په ټولیز ډول وشو کولای چې د مالی مدیریت په مضمون کې هغه خپل ټولیز ستونزې حل کو او موږ تاسو ته هیڅ راز ستونزه پاتې نسی. که موږ تاسو دې ته تم سو چې په ټوله کې مالی مدیریت او په پنځم فصل کې چې موږ تاسو د نسبتونو تحلیل په اکلم خبرې درلود، د هغه نسبتونو نه په کارولو سره تاسو تر ډیره کچه هغه خپل تحلیل ترسره کوي او د هغه تحلیلونو نه په کار اخیستو سره چې موږ تاسو په د نسبتونو په حل په آخر کې تاسو ته د یو جملې په شکل او د یو جملې په حالت تاسو ته ملیکه د هغه تحلیل نه په ګټه اخیستو سره تاسو هڅه وکړئ چې خپل تحلیلونه هم ځان ته ولرئ او وشي کوئ چې د همغه تحلیلونو نه په ګټه اخیستو سره په ټولیز ډول د نسبتونو نه په کار اخیستو سره تجزیه او تحلیل په سمه توګه زده کړئ. موږ تاسو تر ډیره کچه ټول نسبتونو باندې بحثونه وکړو او ټول نسبتونه تاسو ته په ډیر روښانه توګه در وښودل. ایمایل تاسو نه دا ده چې په ټولیز ډول ټول نسبتونه چې موږ تاسو ورباندې خبرې کړي دي او ډیر ژور بحثونه ورباندې وکړ د هغې نه په کار اخیستو سره د خپل کتاب سوالونه د بهر نه د کوم ځای کې چې تاسو سوالونه سره مخامخ کیږي هغه نه په ګټ دغه ناستو نه په ګټه اخیستو سره هغه ټولې سوالونه حل کوي تر څو چې موږ تاسو یو ښه نتایج لاسته راوړو او دې باندې په ښه پوره توګه او بشپړ توګه هغه کوم نتایج چې غواړو هغه ترلاسه شي. مخکې له دې چې نوي بحث ته ولاړ سم ایمایل تاسو نه دا ده چې تاسو د کتاب یو سل شپږ دیرسم پاڼې کوم جدول چې ده هغه کې د سټیمن د شرکت چې موږ تاسو د مثال د کتاب د مثال هغه شرکت یا کمپنی ده د هغې هغه ټول موارد موږ تاسو ته یاد شوی ده چې موږ تاسو کیدای شي چې د هغې نه په ګټه اخیستو سره هغه موارد ولرو او نسبتونه ورباندې دا کوم نسبتونه چې موږ تاسو ورباندې بحث وکړو په تېر درسي ناستو کې او سره د نسبت د حل کولو موږ تاسو تحلیل هم درلوده هغه هم حل کوي او هم تحلیل ورته ولري تر څو چې تاسو ته ښه تمرین شي او تر ډېره کچه دې باندې په پوره توګه تاسو وشي کوئ چې نسبتونو تحلیل سره بلد شئ. موږ تاسو نننۍ بحث د مالي نسبتونو محدودیتونو باندې تم کیږو. د مالی نسبتونو محدودیتونه چې کوم ده او موږ تاسو ته په ټولیز ډول دا کوم مسله تر خبرې لاندې نیسي او موږ تاسو ته چې شی وایي دې باندې موږ تاسو بحث کوو. تر ډیره کچه موږ تاسو دغه نسبتونو باندې چې خبرې وکړي او تاسو ژور بحثونه مو ورباندې وکړي او دا خبرې مو وکړي چې مالی نسبتونه په کار اخیستو سره موږ تاسو کیدای شي چې تر ډیره بریده هغه خپل ټول موضوعات چې لرو هغې ترلاسه کړو او په ټولیز ډول ټول موارد چې موږ تاسو غواړو هغه ترلاسه کړو او موږ تاسو ته هیڅ راز ستونزه پاتې نسی. دا ځینې محدودیتونه او نیمګړتیاوې هم لري چې که دغه نیمګړتیاوې په سمه توګه وشي کوئ چې موږ تاسو سمبالې کړو او مدیریت یې کړو کیدای شي چې موږ تاسو ته د سم لارښودنه وکړي او که موږ تاسو دا په سمه توګه نه سنبالوو او نه مدیریت کوو موږ تاسو ستونزې سره مخامخ کوی سي. دا چې دا محدودیتونه کوم محدودیتونه دي او په څه ډول موږ تاسو دې باندې بحث کوو یو په یو موږ تاسو ورباندې خبرې کوو. تر ټولو نه لومړی محدودیت دا ده چې موږ تاسو د نسبتونو په هکله چې کوم خبرې مو وکړې دا موږ تاسو ته یوازې د هغه د معلوماتو راټولونې ابزار په توګه ورنه کار اخیستل کیږي. نور داسې کوم موږ تاسو ته د ستونزې د حل په هکله او د په ټولیز د حل لاره چې کوم موږ تاسو غواړو د هغې په هکله موږ تاسو ته خبرې نه کوي، یوازې موږ تاسو ته معلومات ورکوي او معلومات لاسته ورنه راځي.
د نسبتونو د معلوماتو راټولولو د یو ابزار پایس موږ تاسو کیدای شي چې کار واخلو او نور د ستونزې د حل لپاره او په ټولیز ډول کوم موضوعات چې موږ تاسو غواړو او کوم ستونزې چې غواړو په حل کو د غیر لپاره موږ تاسو ته هیڅ راز مرسته نشي کوي او موږ تاسو سره په هیڅ ډول نشي کیدای چې هغه کوم په د ستونزې په حل کې موږ تاسو سره مرسته وکړي. دویم محدودیت دا ده چې کیدای سي دوه بیلابیل کمپنۍ یا شرکتونه د بیلابیل هغه منل شوي سټنډرډونو نه کار واخلي او په داسې حالت کې بیا موږ تاسو ته د نسبت کارول ښه نه تمامیږي، ځکه چې موږ تاسو که یو کمپنۍ بل کمپنۍ سره پرتله کوو او غواړو چې دغه کمپنۍ کې هغه موږ تاسو کوم موارد چې غواړو هغه ترلاسه کړو د موږ کمپنۍ نه هغه یو بل منل شوی استاندارد قبول کړی او د هماغه منل شوی استاندارد نه هغه کار اخلي، نور موږ تاسو ته بیا هغه کوم نتایج چې موږ تاسو غواړو هغه نه ترلاسه کیږي او موږ تاسو ستونزې سره کیدای سي چې مخامخ کړي. دا دویم محدودیت ده چې کیدای سي دوه کمپنۍ بیلابیل کمپنۍ د دوه بیلابیل استانداردونو منل شوي استانداردونو نه کار واخلي او هغه کوم خپل ستونزې چې ده هغه د بیلابیل استانداردونو په کارولو سره حل کړي او په ټولیز ډول هغه کوم موضوعات چې غواړي ترلاسه کړي هغه د هماغه بیلابیل استانداردونو نه په کار اخیستو سره ځان ته ترلاسه کړي او په ټولیز ډول هغه ولري. دریم محدودیت د پانګې او شتمنیو په جوړښت کې ده، دا معنی چې دوه کمپنۍ شاید د پانګې یا د هغه شتمنیو د جوړښت له پلوه په بیلابیل حالت کې وي او دا کیدای سي چې دغه کمپنیو کې د پانګې جوړښت په بیلابیل حالاتو کې وي او د پانګې د بیلابیل جوړښت نه په ګټه اخیستو سره دغه کمپنۍ خپل کار مخې ته بوزي او دا هم کیدای سي چې موږ تاسو ته ستونزې راولاړي کړي. د بیلګې په ډول کیدای سي یو کمپنۍ په ټولیز ډول ټولې خپل پانګې وي او هغه د شخصي پانګو نه هغه خپل شتمنۍ ترلاسه کړي او بل کمپنۍ ټول شتمنۍ د پورونو له پلوه برابر کړي وي، نور اوس موږ تاسو دغه دوه کمپنۍ نشو پرتله کوی او دوی پاکله نشو هغه ټول معلومات چې غواړو هغه ترلاسه کړو. څلورم محدودیت د تورم محدودیت ده، د تورم محدودیت هم موږ تاسو ته د تجزیه او تحلیل په برخه کې او په ټولیز ډول د مالي نسبتونو نه په کار اخیستو کې د تحلیل په برخه کې موږ تاسو ته ستونزې راولاړوي او موږ تاسو کیدای سي چې په هماغه ډول چې غواړو یو تحلیل ترسره کړو په هماسې ډول ونشو کوی، ځکه چې تورم کیدای سي چې موږ تاسو ته ښه وښیي وضعیت، یو بد وضعیت موږ تاسو ته ښه وښیي او یو ښه وضعیت موږ تاسو ته بد وښیي او دا کیدای سي چې موږ تاسو په تحلیلونو کې موږ تاسو تحلیلونه زیانمن کړي او موږ تاسو دې ته اړ وباسي چې ونشو کولی چې سم تحلیل ترسره کړو. دغه څلور محدودیتونه موږ تاسو لرو په ټولیز ډول په نسبتونو کې، اوس دا معنی نه لري چې دغه څلور محدودیتونه شته موږ تاسو د مالي نسبتونو نه په ټولیز ډول هیڅ کار وانخلو او مالي نسبتونه هیڅ ونه کاروو، دا معنی نه لري. کیدای سي چې موږ تاسو دغه محدودیتونه په سمه توګه سمبال کو او مدیریت کو او بیا د نسبتونو نه په کار اخیستو سره خپل ټولیز ستونزې حل کو. د نسبتونو یوازې معلومات د ورکړې حالت لري او د معلوماتو په راټولولو د یو ابزار په هیڅ د هغې نه کارول کیږي د ستونزې لپاره د حل لاره په هیڅ ډول نه ښیي موږ تاسو ته.
کیدای شي دوه بیلا بیل کمپنۍ دوه بیلا بیل استانداردونه وکاروي د بیلګې په ډول د ګودام یا انوینټوري په منیجمنت کې موږ تاسو ته یادونه وکړو یو کمپنۍ کیدای شي چې لایفو وکاروي بل فایفو وکاروي اوس جیټ ډیر هم دا کیدای شي چې یو کمپنۍ جیټ وکاروي دغه بیلا بیل استانداردونه کیدای شي چې موږ تاسو ته بیلا بیل هغه نتایج لاسته راولي د پانګې او شتمنۍ جوړښت ده چې موږ تاسو یادونه وکړو چې کیدای شي یو کمپنۍ تر ډېره کچه پانګې وکاروي او بلې تر ډېره کچه پورونه او د تورم محدودیت ده چې موږ تاسو د تورم په هکله کیدای شي چې د یو ښه کمپنۍ وضعیت موږ تاسو ته په بد توګه وښيي او د یو بد کمپنۍ موږ تاسو ته په ښه حالت کې وښيي دغه موضوع موږ تاسو په دغه موضوع پای ته رسولو سره مالي نسبتونه پای ته ورسول او بل تحلیل چې موږ تاسو غواړو ورباندې خبرې وکړو په دغه درسي ناسته کې هغه مقایسوي تحلیل ده لکه څنګه چې ما د مالی مدیریت په د پنځم فصل په لومړیو کې okay, تاسو ته یادونه وکړه چې موږ تاسو درې تحلیلونو باندې تم کیږو چې هغه عمودي تحلیل ده افقي تحلیل ده او نسبتونو تحلیل ده او مقایسوي او ګرایشي او دوپونت تحلیل ته یوازې یو ګرڅندنه کوو او ورباندې تیریږو اوس موږ تاسو د مقایسوي تحلیل په هکله خبرې وکړو مقایسوي تحلیل په ټوله کې د نسبتونو کارول د دوه پرله پسې کلونو لپاره ده چې دوه بیلابیل کلونو کې موږ تاسو نسبتونو نه کار اخلو او دغه نسبتونو نه په کار اخیستو سره د په ټولیز ډول د کمپنۍ او د یو کمپنۍ د وضعیت تحلیل کوو چې دغه کمپنۍ وضعیت په څه ډول ده آیا دا کمپنۍ یو سم لوري ته روان ده او دا کمپنۍ ستونزې سره مخ ده او یو سم لوري ته نه ده روان او دغه ستونزې په لرلو سره کمپنۍ نشي کوی چې هغه په ټولیز ډول کوم موارد چې غواړي هغه ترلاسه کړي د دې لپاره چې دا تاسو ته تر ډېره کچه روښانه شي تاسو د کتاب یو سلو درې څلوېښتم پاڼې ته لاړ سئ او هلته موږ تاسو د دولس نسبتونو په کارولو سره د استیمان هماغه کمپنۍ چې ده د هغه د دوه پرله پسې کالونو یو جدول چمتو سوی چې کیدای شي دغه جدول په کارولو سره موږ تاسو مقایسوي تحلیل ترسره کړو چې د بیلابیل هغه مختلف او اوزانونه او مختلف نگاهونه موږ تاسو ته کوم وضعیت خودنه کوي او تحلیل بس کوم برخه کې موږ تاسو کیدای شي چې ترلاسه کړو هلته موږ تاسو کیدای شي چې وګورو د سیالت له پلوه کمپنۍ یو ښه وضعیت کې ده او نه د سیالت زیاتوالی سره مخامخ ده او نه د سیالت کمواله سره مخامخ ده دا معنی چې نه نقد پیسو ور سره ډیر ده او نه د نقد پیسو کمواله سره مخامخ ده چې دغه د کمپنۍ لپاره یو ښه بهتر او اړین مناسب وضعیت چې موږ تاسو ورته ویلی سو دا ماغه خودنه کوي که موږ تاسو د پورونو له پلوه وګورو کمپنۍ په خپل د پورونو په ورکړي کې اس راس ستونزه نه لري او په بشپړ ډول کمپنۍ په ښه وضعیت کې ده او د پورونو له پلوه کمپنۍ هماغه وضعیت چې کمپنۍ لپاره اړتیا ده په هماغه وضعیت کې ده او د یو ښه پالیسي په کارولو سره کیدای شي چې هغه خپل پورونه په سمه توګه مخې ته بیایي او ورنه کار واخلي که موږ تاسو د فعالیت لپلوه چې بل نسبتونه موږ تاسو ورباندې خبرې وکړو د دې لپلوه که وګورو کمپنۍ د فعالیت لپلوه په ښه وضعیت کې ده او د خپل د شتمنیو ښه مدیریت کړی او د خپل شتمنیو نه په سمه توګه ګټه اخیسته او په ټولیز ډول خپل اشتمنۍ سم کارولی او په فعالیتونو کې د خپل اشتمنیو نه سم ګټې ترلاسه کړی او د ګټې له پلوه که وګورو کمپنۍ په یو ښه وضعیت کې ده او په د ګټې په حالت کې روانه ده او د خپل ګټې کوم فعالیتونه چې تر سره کړی د هغې نه یو ښه مناسب ګټې ترلاسه کړی دغه څلور واړه نسبتونه چې موږ تاسو څلور بخشونو کې خبرې وکړې دا معناوه ده چې موږ تاسو د کمپنۍ وضعیت پرتله د مقایسوي یا پرتلیز تحلیل په کارولو سره د نسبتونو نه چې کوم نتایج موږ تاسو ته لاسته راغلی وو هغه یو کال بل کال سره م پرتله کړه او موږ تاسو ته دا ښودنه وکړه چې دا څلور واړه وضعیت ډیر په نارمل حالت روان ده او موږ تاسو په کمپنۍ کې هیڅ راز ستونزه د دغه څلور وضعیت یا د څلور پلوه هیڅ راز ستونزه موږ تاسو په کمپنۍ کې نشته او موږ تاسو د په ټولیز ډول کیدای شي چې په خپل کمپنۍ کې په سمه توګه مخې ته روان یو او هیڅ راز ستونزه
نه لرو د کې پسنګ کې مونږ تاسو ما غوښتنه تاسو نه ده چې د یو موردی هغه مطالعه یا لوست په توګه تاسو د خپل کتاب یو سل درې څلوېښتم کوم جدول چې ده هغه ولولئ او په سمه توګه دغه موضوعات چې موږ تاسو ورته یادونه وکړه چې د مقایسوي یا د پرتلیز تحلیل په هکله هغې ته تم سئ او په دغه درسي ناستو نه په ګټه اخیستو سره او په ټولیز ډول د نسبتونو نه په کار اخیستو سره خپله ستونزې حل کړئ او په ټولیز ډول وشي کوئ چې خپل ستونزه حل کړئ. که خپل بحث راټول کړم په نننۍ درسي ناسته کې موږ او تاسو د نسبتونو د محدودیتونو په یادونې سره چې څلور مهم محدودیتونه وو موږ او تاسو د نسبتونو بحث او د نسبتونو تجزیه او تحلیل پای ته ورسول او په څنګ کې موږ او تاسو د مقایسوي تحلیل یا پرتلیز تحلیل په هکله خبرې وکړې چې په ټولیز ډول پرتلیز یا مقایسوي تحلیل په څه ډول ترسره کیږي او موږ تاسو ته کوم خبرې کوي او زما غوښتنه تاسو نه دا وه چې یو سل درې څلوېښتم پاڼې هغه جدول چې کوم ده د پرتلیز یا مقایسوي تحلیل په هکله هغه ځان سره ولولئ تر څو چې د مقایسوي تحلیل په هکله بشپړ معلومات ترلاسه کړئ. تر بلې درسي ناستې پورې د خدای په امان.